السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ ګرانو قدرمن او ریدونکو کو چیرې تاسو واتس اپ استعمالوي نو بیا د ویډیو خاص تاسو لپاره زګه چې په دې ویډیو کې تاسو سره واتس اپ تاګه خوندور او په ځل پورې سیټینګ درخایم کې دي چې تر اوسه پورې تاسو هغه سیټینګ هیڅ نوی کتلې په واتس اپ کې نو قدرمن دا سیټینګ کافی مهم دی او کافی زبردست دی تاسو لپاره کو چیرې تاسو غواړئ چې هغه سیټینګ په خپل واتس اپ کې وکړئ نو مهرباني وکړئ زموږ ته تاسو ویډیو تر پای وګورئ زګه ویډیو کافی مهمه ده په دې ویډیو کې تاسو سره د واتس اپ په اړه کافی مهم معلومات شریکوم نو ڈونٹ اسکیپ ویڈیو نو ڈراما نو کلک بیٹ اونلی ٹیک تو ویڈیو شروع کو خدرمن اورید کو واٹس اپ واغه سیٹنگ داسې دی کله بچی مونږ ته څوک په واٹس اپ کې دا رقم ویڈیو راولې یا به تصویر راولې ګل یا به دا رقم نوٹ سم مونږ ته په واٹس اپ کې راولې ګل نو هغه به زمونږ په ګیلری کې هم سیو کېدل یعنی څه بچی مونږ ته په واٹس اپ کې راولې ګل هغه به چې مونږ ګیلری ترالو په ګیلری کې به هم موجود یعنی په واٹس اپ کې به هم موجود په ګیلری کې به هم موجود اوس کو چیرې تاسو غواړئ چې د واٹس اپ کې تاسو څوک راولې غو صرف تاسو سره په واٹس اپ کې پاتشي مطلب تاسو ګیلری ته ران شي تاسو ډیر په اسانۍ سره دغه سیټینګ بندولی شي دغه سیټینګ به تاسو څنګه بندوي دې لپاره به تاسو خپل واتس اپ تر شي خپل واتس اپ باندې کړئ کله تاسو خپل واتس اپ تر واتس اپ وان کړو بیا به تاسو کوم کې دغه درې ډاټا ښکاري تاسو به سمپل پر دغه درې ډاټا کلیک کړئ بیا تاسو لاندې ښکاري سیټینګس تاسو به سمپل پر دغه سیټینګ کلیک کړئ او بیا تاسو دوی نمبر آپشن ښکاري قدرمن چیرس تاسو به سمپل پر دغه چیر کلیک کړئ نو بیا به تاسو لاندې ښکاري دغه دوی نمبر آپشن میډیا ویزیبلټی تاسو په واتس اپ کې به دغه آن وي تاسو به داسې پہ کلیک کړئ نو دا به داسې بند شي یعنی تاسو دا آف کړی نو چې تاسو څوک په واتس اپ کې هر سره لګي و سمپل په واتس اپ کې پاتې کیږي یعنی په واتس اپ کې موجود وي تاسو ګیلری ته به هیڅ نه ځي نو قدرمن اوریږو دا شارټ معلومات ډېر بهترین معلومات کوچري ویډیو واښی مهرباني وکړئ زموږ د حوصله افزای لپاره زموږ دا ویډیو د سره لایک کړئ او کوچري تاسو غواړئ زموږ دا رقم نورې نوې ویډیوګانې ترلاسه کړئ نو مهرباني وکړئ زموږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ تاسو په سبسکرایب باندې څه پیسې نه خرج کیږي همیشه لپاره موږ په دعاګانو کې مه هېروئ د خدای په امان